مرګرو د یاجوج او ماجوج داسې حقیقت دی چې دا حقیقت په قرآن کې بار بار راغلی دی، هغې نه بعد په احادیثو کې هم بار بار راغلی دی. ډېر زیات ملګري دا سوال کوي چې دا یاجوج ماجوج موجوده دور کې دا کوم ځای کې دي او دا په کوم ملک کې په دې ټایم کې آباد دي. نو د دې اګزیکټ ځای چې دی هغه یو الله تعالی ته پته ده، خو جدید ساينس د دې باره کې دا وایي چې د دې چې کوم اګزیکټ ځای دی هغه منګولیا یا روس یا کفکاس چې کوم ملکونه دي، په دې ملکونو کې یاجوج ماجوج اثار چې دی هغه لیدلی شوي دي. دا درې ملکونه چې دي جدید ساينس د دې باره کې دا وایي چې یاجوج ماجوج په دې درې ملکونو کې کیدی شي. او صحیح ځای د یاجوج ماجوج چې دی هغه الله تعالی ته پته ده. چې کوم زموږ د اسلام مفسرین دي هغوی هم په خپلو کتابونو کې هم د دغې درې ملکونو نومونه بار بار لیکلي دي چې یاجوج ماجوج به راځي. یاجوج ماجوج چې کوم دیوار دی هغه هم په دغې درې ملکونو کې دی، روس، منګولیا او کفکاس. د یاجوج ماجوج د حقیقت چې دی دا د چا نه پټ نه دی. پخوا زمانه کې کله چې سلطنت منګولیا عروج باندې وه نو زموږ مسلمانانو به وي چې دا منګولان چې دي دا یاجوج ماجوج دي، ولې چې دا دومره ظالمان چې په یو قبیلې به ورغلو نو غونډه قبیله به یې وسوځوله. نو پخوانو خلکو خو دا سوچ کوو چې دا منګولیا والا خلک چې دي، دا منګولان چې دي دا د چنګیز خان اولاد چې دی دا یاجوج ماجوج دي، خو داسې بیا نه وه، دا به یو حکومت او بیا ختم شو. خو اوس ډېر خلک دا وایي، جدید ساينس هم دا وایي چې یاجوج ماجوج چې دي هغه په منګولیا کې کیدی شي یا په روس کې کیدی شي یا په کفکاس کې کیدی شي. دلته د یاجوج ماجوجو اثرات لیدلی شوي دي. قرآن کې د یاجوج ماجوج باره کې ډېر اثر راځي، خو وایي زموږ یو نیک بنده ذوالقرنین دیوار جوړ کړو د اوسپنې نه او د چاندۍ نه. اوس والله اعلم هغه دیوار چېرته دی، خو په قرآن کې د آیات راغلي دي. په حدیثو کې دا راځي چې یاجوج ماجوج هره ورځ هغه دیوار ړنګوي ورانوي، خو چې کله دیوار لږ پاتې شي نو یاجوج ماجوج چې څومره هغه رستو شي او هغوی دا ووایي چې نور به سبا ماتو، چې په کومه ورځ هغوی کار ختم کړو انشاءالله یې ووایي چې انشاءالله نور به سبا ماتو، نو په دویمه ورځ ته به قیامت الله تعالی راولي. دا د قیامت په نشانو کې یوه نشاني ده. دا په هغه ټایم کې الله تعالی رالیږي چې کله دجال مړ شي، یعنی د دجال فتنه چې کله د دنیا نه ختم شي نو په هغه ټایم کې به بیا الله تعالی دا عذاب دنیا ته رالیږي، دا فتنه به دنیا ته راځي. او دا به راځي په هغه ټایم کې چې حضرت عیسی علیه السلام به په دنیا کې موجود وي، بیا به دوی د عذاب په دنیا باندې جاری وي. خو په هغې ټایم کې به الله تعالی دوی ته یو عذاب راواستوي. هغه عذاب به دا وي چې د دوی په اورمیږونو کې به چینجې ولګي. د دوی په اورمیږونو کې چې کله چینجې ولګي دوی به همدغه شان د دنیا نه ختم شي، ټول به مړه شي. چې کله ټول دا بیا مړه شو بیا به د قیامت اثرات شروع شي. زموږ نبي صلی الله علیه وسلم دعا کړې ده چې الله تعالی موږ د قیامت د فتنو نه وساته. نو موږ هم دعا کوو چې الله تعالی دې موږ ټول پښتانه مسلمانان د دغې فتنو نه محفوظ وساتي او د دوی نه پیله مو د الله تعالی واخلي. ویډیو مو که خوښه شوي مخکې لازمي شریکه کړئ. د نورو معلوماتو لپاره زموږ دا آی ډي فالو هم کړئ.